د لوی څښتن تعالی په نامه باندې په خواشینۍ سره نه باید د سولې د خبرو سره همزمان په هیواد کې تاوتریخوالي لوړې کچې ته رسېدلی وی. د سولې د پاره د اعتماد د فضا رامنځته کولو د پاره د باور د فضا د رامنځته کولو د پاره باید د هغه اخلاقي تعهدات چې طالبانو په ځانګړې توګه باندې د امریکا سره په هوکړه کې هغه تعهدات سپارلي وو باید هغه په عمل کې ثابت کړي وي. بالاخره چې افغاني خبرې شروع شولې نو بیا خو بیخي کفر دی چې په افغانستان کې یو ډز هم شوی وی. خو موږ ګورو چې د سولې د خبرو سره په هیواد کې تاوتریخوالی لوړې کچې ته ورسېدلو او جګړې یوه نوې بڼه اختیار کړله چې هغه هدفي وژنې دي، هغه چسپکي میانونه دي، یا د سړک د غاړو میانونه دي، یا بمباردونه زیات شوي دي. نو دا ټول د دې لامل شوي دي چې د جنګ د ښکېلو خواو د پاره یوازې زمونږ ملکي خلک قربانۍ ورکړي دي او ورکوي یې. که موږ د ملکي خلکو قربانیو د څه د پاسه 40 کلن دور ته وګورو نو همیشه ملکي خلک دي چې د جنګ د ښکېلو خواو قرباني شوي دي، د دوی د مخو قرباني شوي دي. باید هغه تعهدات چې د جنګ ښکېلو خوا وو او هغه ژمنې چې دوی د ولس سره کړې وي، د نړیوالو سره یې کړې وي، او هغه سیاسي ارادې چې دوی د سولې د خبرو دپاره همیشه څرګندولې، په خواشینۍ سره د دوی په وینا او په عمل کې یو لوی واټن لیدل کېږي. دغه طلایي فرصت چې نړیوالو موږ ته برابر کړی و، زه فکر نه کوم چې د افغانستان په 200 کلن تاریخ کې چې موږ وخت په وخت باندې دغسې بحرانونو ښکار شوي یو، دغسې یو طلایي فرصت موږ ته نه دی برابر شوی او دغه فرصت نه دوی باید اعظمي ګټه پورته کړې وی. خو په خواشینۍ سره دوی ګټه نه ده پورته کړې. اوس هم د دې زمینه شته دی، برابره ده او دغه طلایي فرصت مو لا د لاسه نه دی ورکړی. که دوی پر ضد دی چې دغه خپله انرژي د جګړې په ډګر کې دوی تر اوسه پورې مصرف کړه او دا د سولې په خبرو کې مصرف کړی وی، نو زه فکر نه کوم چې زموږ د افغانستان د دغه مازلي او د دغه شخړې څه د پاسه یو نیم کال د خبرو دوام پیدا کړ، دا بلکې په یوه نیمه میاشت کې او حتی په هفتو کې دا مسله د حل وړ وه. ځکه زموږ ملي ګټې واضحه دي، تعریف دي، هغه اسلامي افغاني کوم ارزښتونه چې دي هغه ټولو ته جوت دي. نو په دې خاطر باندې د دواړو خواو د سولې مذاکراتي ټیمونه چې کوم دي باید د ولس د درد دپاره، د ولس دغه ځورونکي حالت دپاره او د ولس د هغه غوښتنو ته د درناوي په خاطر باندې چې د اوربند او د سولې دپاره د دوی نه غوښتلي دي، دوی باید هغې ته درناوی کړی وي او شپه ورځ دوی کار کړی وي، بلکې دغه مسله یې په 10 ورځو کې یا 15 ورځو کې نهایي کړی وي. موږ همیشه ملګرو ملتونو ته غوښتنه کړې ده چې موږ یوازې د راپور په خپرولو باندې دا کافي نه بولو. باید ملګري ملتونه چې هغه مسؤلیت د افغانانو پر وړاندې لري، خصوصا د جنگ د قربانیانو پر وړاندې باندې چې دوی کوم مسؤلیت لري هغه باید سرته ورسوي او دوی باید د دغه راپور د خپرولو سره د دغه قربانیانو د عاملینو په اړوند باندې لاس په کار شي، تر څو پورې د یوې خوا د جنگ په ښکېلو خواو باندې فشار وارد کړي، تر څو پورې د ملکي خلکو د مرګ ژوبلې ته د پای ټکی پیدا کړي. که د پای ټکی نه پیدا کېږي او اول جګړه نه بس کېږي، باید جګړه مدیریت شي. هغه په دې معنا باندې چې په جګړه کې باید ټول هغه قوانین چې هغه د بشرپالنې نړیوال قوانین یا د جنگ قوانین چې کوم دي، د بشري حقونو قوانین، اسلامي قوانین، دغه قوانینو ته باید د جنگ ښکېلې خواوې او د دوی جنګیالان باید درناوی وکړي او د ملکي خلکو د ژوند په ژغورلو کې، د ملکي خلکو د مرګ ژوبلې په مخنیوي کې دوی باید لاس په کار شوي وي. خو په خواشینۍ سره چې موږ ګورو بیا هم د 4 لسیزو څخه د پاس 4 لسیزو په موده کې ملګرو ملتونو هم زموږ سره د مور د میري چلند کړی دی. دغه نن ما د ملګرو ملتونو د اړونده ادارو سره مجلسونه درلوده او د هغې نه یو غوښتنه هم دغه وه چې تاسو باید یوازې په راپور خپرولو باندې بسنه ونه کړئ او دا موږ ته د یوازې راپور خپرول درسته ده چې دا ښه کار دی، خو دا موږ کافي نه بولو. تاسو باید هغه څه اجرایوي اقدامات وکړئ، ګامونه پورته کړئ چې د هغې سره د جنګ ښکېلو خواو باندې
فشار واده شي چې جګړه بس کی او د جګړې په خوا کې که جګړه نه بس کیږي جګړه مدیریت شي یعنی د ملکی خلکو د ژوند په ژغورلو کې او د ملکی مرګ ژوبلې په مخنیوي کې هغه قوانین ټول چې په دې اړوند باندې شتون لري هغه ته باید درناوی وشي. خو په خواشنۍ سره چې تر اوسه ملګرو ملتونو هغه اړوند بنسټونه چې کوم د امنیت شورا ده د بشر حقوقو شورا ده او د جرمونو نړیواله محکمه چې د دوی د سویري لاندې مستقیما کار کوي هغه تر اوسه پورې د افغانستان په قضیه کې لاس پکار شوی نه دي. نو موږ خاموش نه ییناس موږ په دې اړوند باندې د جنگ د قربانیانو لپاره دادخواهی کوو د ولست کړيدلې ولست لپاره دادخواهی کوو زمنګ حواس پورته کول دي موږ یو غږ چاته رسول دي باقي اوریدل په هغه باندې عمل کول د هغه پورې اړوند دي چې تر کوم حد پورې زمنګ په غږ باندې هغه اوري او عمل کوي. من نه یوازې نن په دغه لنډه موده کې په یو نیم کال کې بلکې منګه د 2001 کال نه چې کله په افغانستان کې تحول رامنځته شوی دی او د 2001 کال نه دغه د ملکی خلکو مرګ ژوبله شروع ده د اوسنۍ تاریخچه نه لري بلکې 2 لسیزې پوره شولې. په هغه وخت کې منګه د بهرنیو قوتونو او د حکومت او جمع په مجموع کې ټولو مخالفینو باندې همیشه غږ کړی دی چې د جګړه د حل لاره نه ده او که بیا هم جګړه کوي جګړې کې باید د ملکی خلکو ژوند وژغوري. زموږ یوازې غږ پورته کول دي موږ سره اجرایي قوت نشته چې په دوی باندې هغه څه فشار وارد کو چې دوی په دې باندې مجبور کو چې دوی د زموږ خبره ومني. زموږ اواز پورته کول دي اوریدل او عمل کول دي جنگ کېلو خو کار دی. نن هم موږ چې ملګرو ملتونو ته وویل چې تاسو کولای شئ چې دغه بشري ناورین د پیښو عاملینو باندې د مختلفو لارونو فشارونه وارد کړي چې یو پکې هغه هم اقتصادي بندیزونه دي په دوی باندې یا د سفري بندیزونه دي په دوی باندې د جنگ رهبري معلومي دي چې چیرته تاسو دې ته مخه کړی او یا هم چې د جرمونو نړیوالې محکمې په 2000 کال د مارچ په 15 نیټه باندې چې کوم پریکړه وکړه خپل څارنوالۍ ته اجازه ورکړه چې په افغانستان کې دغه څالور تعریف شو نړیوالو جرمونو د عاملینو په اړوند باندې څېړنې تر سره کړې او عاملین چې مستند کړي او بل اخره دوی ونیسي او د نړیوال قوانینو په رڼا کې دوی باید سزا وګوري. خو په خواشنۍ سره دغه محکمې د څارنوالۍ په وړاندې باندې د امریکا د متحده ایالاتو د حکومت د خوانه ډیر شدید غبرګون خودل شولو او د دې محکمې په ځنو غړو باندې اقتصادي او نور بندیزونه هم ولګیدل او زمونږ حکومت ته چې کوم څه پکارو چې باید دغه محکمې د یو غړي هیواد په صفت باندې دوی باید تر سره کړی وي زمونږ حکومت هم نه دي تر سره کړی په دوی باندې بیا موږ غږ کړی دی اوس بیا په دوی باندې زمونږ په حکومت باندې غږ کوو چې دغه محکمې سره د یو غړي هیواد په صفت باندې چې په دوی مکلف دي چې دغه محکمې د څارنوالۍ او د محکمې د ټولو پړاوونو کې د دې نړیوال بنسټ سره دوی باید مرسته وکړي او اوس بیا هم په دوی باندې غږ کوو چې دغه مرسته دوی باید وکړي تر څو پورې په افغانستان کې چې دغه بیګناه خلک وژل کیږي د دې په مخنیوي کې به یو لوی ګام وي او د نورو لپاره به د عبرت سبب ګرځي. دغه نن چې موږ ګورو څومره چې د ملکی تلفاتو کچه مرګ ژوبله پراخیږي د دې یو مهم لامل هم دغه دی چې څه د پاسه 40 کلونو کې دغه پیښو د یو عامل نم چې تر اوسه پورې پوښتنه نه ده کړې. نو دا اوس هم چې د جنگ د کرخې جنګیالان هغه فکر کوي چې د هغه تورنو کسانو چې دغه سي جرمونو مرتکب شوي دي او په دغه سي جرمونو باندې تورن شوي دي هغه نه چا پوښتنه ونه کړه بلکې د پوښتنې پر ځای باندې هغه امتیازونه ترلاسه کړل هغه چاغ شول. نو زمنګ نه به څوک پوښتنه وکړي. نو یو مهم لامل دی دغه ملکی مرګ ژوبله چې په ډیروالي کې چې هغه هم دغه دی کچیرته د یو عامل محکمه شوی او د خپل عمل سزا لیدلې وي زه فکر نه کوم چې دغه نن په خلاص مټ باندې چې کوم د ملکی مرګ ژوبله روانه ده دا په دې شکل باندې او د دې شاهدان به منګ نو او په خواشنۍ سره چې په دې باندې هم زمنګ حکومت هم نړیوال ټولنې هم ملګرو ملتونو یو دوه مخه چلند د افغانانو سره کړو په خاصه توګه باندې د جنگ د قربانیانو سره. زما وختنه نه ده د ولس وختنه ده نړیواله وختنه ده الهي حکم غوښتنه ده د هغه د پیغمبر غوښتنه ده د نړیوال قوانینو اسلامی قوانینو غوښتنه ده وصلح خیر یعنی تاسو صلح وکړئ. جګړه هیڅ کله د حل لار نه ده
او هغه هیلې چې د ولس وي، هغه غوښتنې چې د ولس وي، په خواشینۍ سره د جنګ ښي خوا او د مذاکرې دواړو ټیمونو د ولس دغو غوښتنو ته درناوی ونه کړ. جګړه هیڅکله د حل لاره نه ده، یوازې سوله ده چې د جګړې ځای نیسي او د انسانیت هغه انساني کرامت او ټول هغه څه چې په نړیوالو قوانینو کې دي یا په اسلامي قوانینو کې دي، هغه سوله ده چې یو انسان ته رسوي هغه حقونه. خو په خواشینۍ سره چې د جنگ او د سولې خبرې همزمان دا په دې معنا باندې دي چې په یو موزه کې دوه پښې کله ځایږي، نو دوی به یو انتخاب کوي، یا به جګړه انتخابوي او یا به د سولې خبرو ته بیرته ورګرځي. دغه طلایي چانس د لاسه دوی نه دی ورکړی. موږ په دوی باندې غږ کوو چې د جګړې پر ځای باندې باید هغه څه انتخاب کړي چې هغه الهي حکم وي. که څوک د دغه الهي حکم نه سرغړونه کوي نو هغه د جګړه انتخاب کړي. جګړه د الهي حکم نه یو قسم سرغړونه ده. نه باید نور په افغانستان کې د انسان وژنې او افغان وژنې او مسلمان وژنې ته ادامه ورکړل شي. باید په فوري ډول باندې جګړه بند شي او د جنګ ښي خواوې د سولې خبرې چې سیاسي کومې روانې دي دوی ته ور وګرځېږي او د دغه طلایي چانس چې کوم دی د دې نه اعظمي ګټه پورته کړي چې د یوې خوا نه د ولس غوښتنو ته او د ولس ارادو ته درناوی کړی وي او د بلې خوا نه دغه یوې اوږدې بشري ناورین او بشري غمیزه چې د څه د پاسه 4 لسیزونه را په دې خوا را روانه دې ته د پای ټکی پیدا کړی وي. بیا هم په دوی باندې غږ کوو چې هغه ژمنې چې تاسو د ولس سره کړي دي، د نړیوالو سره هم کړي دي، وخت په وخت باندې د سولې دپاره چې تاسو کوم سیاسي اراده ښودلې ده دا ولس ته په عمل کې ثابته کړي. ولس اوس د دوی په خبرو باندې نه غولېږي او حتی ولس د سولې په خبرو باندې ډیر بې باوره شوی دی او حتی ځینې وختونه داسې ویل کېږي چې موږ د سولې دپاره خبرو دپاره سوالونه کول او دغه باندې اوس هم خلک پښمانه دي، ځکه هغوی دا وایي چې د سولو نه مخکې چې کوم د هیواد امنیتي وضعیت و هغه تر دې ډیر ښه و، دغه تاوتریخوالی په دې کچه باندې نه و، ملکي مرګ ژوبله پر دغه کچه باندې نه وه. څومره چې د سولې د خبرو سره همزمان دغه تاوتریخوالي پراخه شولو او دغه تاوتریخوالي یوازینی قربانیان چې کوم دي هغه ولسی خلک دي، بې ګناه خلک دي. نو خلک او ولس هم د دوی په خبرو باندې او په دوی باندې هم بې باوره شوي دي. که چیرته دوی غواړي چې د ولس باور په ځان باندې پیدا کړي او د سولې دپاره د اعتماد او د باور فضا رامنځته کړي، نو دوی په کار دي چې دغه روانه جګړه په عاجل ډول باندې بنده کړي او د سولې خبرو ته ستانه شي چې هغه خبرې چې هغه مانخیزي خبرې وي دغه سمبولیک شکل باندې چې دا د تیرو تقریبا 6 میاشتو یا 7 میاشتو چې بین الافغاني خبرې شروع شوې دي او دغه چنو وهلو باندې قدرت ته ځان رسیدل او قدرت کې ځان پاتې کېدل او یا د شخصي مخو لپاره چې دوی کومې خبرې تر اوسه پورې په دې باندې موږ هر څوک پوهیږو، دوی د په دې باندې فکر وکړي. هغه تیر ورځ چې په کابل کې کومه پیښه وشوه، هغه ماشومان چې د مور سر ته ولاړ او کړکۍ وهلې او جړلې چې داسې انسان به نه پاتې چې دغه زړی زورولی نه او د سترګو نه ورته اوښکې نه ایتلي. که د مذاکرې په ټیم کې یا د جنګ د ښکېلو خواو په رهبرۍ کې د یوه هم دغه ماشومان وي او دغه تورسرې په سړک باندې پراته وي، هغې سره بیا دا درک و چې هغې د سولې خبرو دپاره کوم قسم اراده ولري او کوم قسم هغه ژمنې چې کړي هغه د ولس سره عملي کړي. خو په خواشینۍ سره چې د دوی بچي پکې نه مري، یوازې غریبانان د دغه جنګ قرباني دي، یوازې غریبانان د جنگ د ښکېلو خواو د مخو دپاره قرباني ورکوي. دوی په دې باندې فکر وکړي د جګړې د لاسه 15 میلیونه خلک موږ په کور دننه بې ځایه شوي لرو، د فقر کچه 90 سلنو ته پورته شوې ده، څه د پاسه 1000 ښوونځي ویجاړ شوي دي، هره ورځ ملي شتمنۍ ویجاړېږي او هغه ماشومان چې هغې ته د کورنۍ سرپرستي ور په غاړه ده او مکلف دي چې هغه درانه کارونه یا شاقه کارونه وکړي، هغه 3.5 میلیونو ته رسیږي، څه تقریبا 4.5 میلیونه ماشومانو پر وړاندې د ښوونځیو دروازې بندې دي. خلک د فقر د لاسه خپلې ګوردي خرڅوي او خپل ژوند ته ادامه ورکوي، خپل ماشومان خرڅوي، یو ماشوم خرڅوي او د نورې کورنۍ د غړو ژوند ژغوري. نو که چیرته د پسرلي دغه جګړه خدای مکه او دغه نوره پراخیږي، زه فکر کوم چې داسې فکر د څوک نه کوي چې دا 90مه لسیزه ده. اول خو به هیڅوک د دې اجازه ورنه کړي چې د جنګ ښکېلې خواوې د جګړه پراخه کړي. موږ هیڅکله نه غواړو چې ولس هیڅکله نه غواړي چې 90مې لسیزې ته ستانه
نشي. ځکه په هغه وخت کې موږ په 20مه پیړۍ کې ژوند کولو، نن په 21مه پیړۍ کې یو. نن ولس ځوانان ډیر بیدار شوي دي، سیاسي شعور د دوی سره ډیر زیات شوی دی، هیواد کې ډیر پرمختګ رامنځته شوی دی. د هغه وخت او د دې وخت ترمنځ ډیر لوی واټن لیدل کیږي. نو د جنګ ښکېلې خواوې دې په دې باندې وپوهیږي چې د ولس د غبرګون سره به طبعا مخ کیږي، او هغه به داسې غبرګوني چې ولس جمع نړیواله ټولنه به د دوی د بدیل په لټه کې کیږي.